بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن زمونږ ټاپک دی ټرانسپورټ وی نقل و حمل ته. د یو ځای نه بل ځای تلو ته مونږه ټرانسپورټ وی. خو نن چې زمونږ کم ټاپک دی دا بیسیکلی ټرانسپورټیشن ان پلانټ باره کې دی چې په بوټو کې څنګه د ټرانسپورټیشن دا پروسس کیږي. څنګه چې په انسان کې خوراک، اکسیجن او کاربن ډای اکساید دا د یو ځای نه بل ځای ته ځي، په اینه کې دغه شان دی په بوټو کې هم یو سیستم موجود دی چې هغه د خوراک او د اوبه د یو ځای نه بل ځای ته وړي. Transportation is the movement of material from one place to another. Transportation یو داسې پروسس دی چې په هغې کې میټیریل چې دا د یو ځای نه بل ځای ته حرکت کوي، مومنټ وی حرکت کوي. The transport system of a plant consists of network of tubes. د بوټو کې د ټرانسپورټ دا سیستم چې دی دا په ټیوبز باندې مشتمل دی، په پیپونو باندې مشتمل دی. یو ته مونږه زایلم وای او بل ته مونږه پلویم وای. ټیک شو. په بوټو کې د ټرانسپورټیشن دا کار چې دا دوه قسمه ټیشو کوي. یو ته مونږه زایلم ټیشو وایو او بل ته مونږه پلویم وایو. دا بیسیکلی پیپونه دي چې کوم په دې بوټي کې غځېدلي او هغه خوراک او اوبه د یو ځای نه بل ځای ته ټرانسپورټ کوي. په دې کې اول نمبر زموږ سره دی زایلم. د زایلم کار دی اوبه ټرانسپورټ کول. دا جړلې چې کومې اوبه د ځمکې نه وڅکي نو دا هغه اوبه راواخلي، پیله لاړ شي تنې ته، د تنې نه بیا خاښ ته او د خاښ نه بیا پاڼې ته ورسي. نو دا څوک کوي؟ دا زایلم کوي. د زایلم ټرانسپورټ واټر اینډ ډیزالوډ منرلز فرام د روټ ټو د لیوز تھرو د سټیم. دا زایلم چې دی دا د ځمکې نه اوبه راواخلي یا هغه معدنیات چې کم حل شوي وي. فار ایگزامپل مونږ یو بوټي ته سره اچولې ده نو هغه په اوبو کې حل شوې ده، نو دغه ډیزالو دا حل شوی منرل چې دی دا هم د ځان سره راواخلي. د کوم ځای نه یې راخلي؟ فرام د روټس، د جړونو نه یې راواخلي، ټو د لیوز او کوم ځای ته یې رسوي؟ پاڼو ته یې رسوي. خو د څه په ذریعه باندې پاس کیږي؟ تھرو د سټیم. دا د تنې نه پاس کیږي، پیله لاړ شي تنې ته، د تنې نه بیا خاښ ته او د خاښ نه بیا پاڼې ته ورسي. They have thick and strong walls. د دې دا دیوالونه چې دي دا پرس که زموږ سره زایلم دی نو دې دا دیوالونه چې یو دا دیوال دی یو دا دیوال دی، د دې دا دیوالونه چې دا تک دي، موټه دي، سترونګ او مضبوط دي. which support the plant او دا د بوټي لا سهاره ورکوي. زایلم از a dead tissue. زایلم چې دی دا د بوټي ډیډ پارټ دی. نیو زایلم از made of each year palming ring. هر کال چې دی په بوټي کې یو نوې زایلم جوړیږي او د هغې نه یو بنګړی جوړیږي. هر کال په دې بوټي کې دا بنګړی چې دا ورو سیوا کیږي. تاسو به خیال کړی وي چې کله مونږ بوټي په اره باندې وریبو که نه نو په هغې کې داسې ګول ګول دایرې جوړې شوي. دغه یوه دایره چې دا یو کال هغه زایلمي نو هر کال په دې بوټي کې یو نوې زایلم جوړیږي. زایلم پام وډ، د زایلم نه لرګي جوړیږي. د بوټي دا څومره لرګي چې دی دا په زایلم باندې مشتمل وي. دویم زموږ سره دی پلویم. د پلویم کار دی خوراک ټرانسپورټ کول. په پاڼو کې چې کوم خوراک تیار شي د فوټوسنتھسس د پروسس په دوران کې نو هغه د بوټي د نورو حصو ته دا پلویم رسي. د پلویم ټرانسپورټ فود فرام د لیوز ټو آل ادر پارټس اف د پلانټ. د پلویم په دې پاڼه کې چې کوم خوراک تیار شوي هغه د پاڼې نه راواخلي او د بوټي نورو حصو ته یې رسوي. This food is in the form of sugar solution. او دا خوراک چې دی دا د چینو د شربت په شکل کې sugar solution وی د چینو شربت ته. Sugar solution go up and down the phloem at the same time. او د sugar solution چې دی دا په دې بوټي کې په یو ټایم کې هم برمځي ختم راځي، بس دا پکې هر ټایم چې دی ګرځي را ګرځي. نو د بوټي د ټولو حصو ته دا خوراک چې دی دا پلویم رسي. نو نن مونږه د بوټي د ټرانسپورټیشن باره کې خبره وکړه چې په بوټي کې چې کوم د ټرانسپورټیشن دا کار کیږي، یعنی دا خوراک او د اوبه د یو ځای نه بل ځای ته چې کله ټرانسفر کیږي نو دا د زایلم او د پلویم په وجه باندې کیږي. نو زایلم چې دی دا د اوبو ټرانسپورټیشن کوي، دا د جړو نه اوبه راخلي او پاڼو ته یې رسي. او پلویم چې دی دا د خوراک ټرانسپورټیشن کوي، دا په پاڼو کې چې کوم خوراک تیار شي هغه د بوټي نورو حصو ته وړي. نو امید لرم ماشومان چې تاسو به دا ټاپک زده کړی وي. د دغه شانتي ویډیو د کتو دپاره زما چینل سبسکرایب کړئ. کو دا ویډیو هم خوښه شوي وي نو لایک یې کړئ، د خپلو ملګرو سره شیر کوئ. تر د بل ویډیو لیکچره پورې ښاد او آباد او بریالي اوسئ. د لوی الله په امان.